السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ګرانو محصلینو هیله لرم ټول به روغ جوړ یاست او د صحت جامې مو پر تان وي. کوشش کوو په دې ویډیو کې موږ تاسو ته د یوبیکویټي یا UBNT یو خوندور ټول دی ویب سایټ تھرو کوم چې UISP ډیزاین انا کله چې تاسو غواړئ د وایرلس ISP لپاره ډیزاینینګ وکړئ یا آوټډور پای ولګوي ډیفرنٹ ډیوایسونه ولګوي تاسو غواړئ چې دا معلوم کړئ چې کوم ډیوایس ته کوم ځای پورې کار کوي سیګنل څومره دی سیګنل سټرینث به څنګه وي څنګه به دا موږ اچیو کوو بیسټ سیګنل سټرینث او ډیټا سپیډ به څومره وي کوم لیمیټیشن دی ایوریثینګ هر څه ان شاء الله خپل بل ته وګورئ صحیح ده ان شاء الله بیا ورپسې ویډیوګانو کې موږ د یونیفای چې کوم ډیزاین سنټر دی هغې باندې به هم کار وکړو څنګه انډور دننه په کور کې موږ مختلف ډیوایسونه څنګه کنفیګر کوو دا سپیشلی د آوټډور لپاره دی که تاسو غواړئ د دې دغه ویب سایټ ترلاسه کړئ نو تاسو راشئ ولیکئ UISP ډیزاین سنټر ګوګل کې چې موږ دا ولیکو تاسو دلته راشئ ګوره ISP ډیزاین دغه لومړنی ویب سایټ دی په ده به کلیک وکړئ تر څو دا ویب سایټ تاسو ته رالوډ شي کله چې دا ویب سایټ رالوډ شي ګورئ نو تاسو کولی شئ په دې کې د خپل ډیفرنٹ ډیوایسونو پوینټ ټو پوینټ ملټي پوینټ د کنیکشن دپاره ساحې چیک کوئ او ایوریثینګ هر څه خپله وګورئ زه به اول یو ساحه سرچ کوم د نمونې په ډول زه غواړم چې بېسودو فلم جلال آباد افغانستان دا ساحه ماته تاسو راواخلئ نو کله چې دا ساحه دا ماته راواخلي زه په دغه ساحه کې غواړم چې یو بیس سټیشن جوړ کړم او د سره زما ډیفرنٹ کلاینټ د مختلفو ساحو نه لکه د قصبې نه یا هم اغردامان نه او یا نور ځایونو نه ما سره کنیکټ کېږي زه ګورم چې په کومو ډیوایسونو دا ما سره کنیکټ کېدی شي څومره سپیډ په څومره DBM سیګنل سره او د ترڅنګ په څومره هایټ سره یعنی څومره باید زما بیس سټیشن جګوالی ولري او څومره کلاینټ سایټ لپاره نو دغه نقشه رالوډ شي او پیره تاسو کتلی شئ چې دا زه لږ نور باندې نږدې کړم تاسو کتلی شئ چې دغه ما سره د پولي بهسود دی هغه دغسې لار ده او دې خوا هم مختلف سټیډیومونه دي نو زه غواړم چې د پولي بهسود په سر باندې ISP جوړه کړم او دلته به زما ډیفرنٹ ډیوایسونه وي دې لپاره ملګرو تاسو کولی شئ دا نقشه په څو قسمه کتلی شئ دلته تاسو کولی شئ چې کلیک وکړئ سټلایټ والا یا ټرین والا یا بلډینګ والا ما سټلایټ والا نقشه انتخاب کړې ده دلته تاسو راتلی شئ ملګرو کوم ډبل لینک غواړئ چې تاسو کریټ کړئ د پوینټ ټو پوینټ لپاره غواړئ چې یو نقشه را جوړه کړئ او کنفیګریشن وکړئ او ځان پوه کړئ که د ملټي پوینټ لپاره زه وایم د ملټي پوینټ لپاره دلته به کلیک وکړئ بیا به راشئ تاسو کوم ځای کې غواړئ چې دا لینک کریټ کړئ زه یم د پولي بهسود په سر باندې نو د پولي بهسود په سر باندې لینک جوړ شو دغه ما سره زما بیس سټیشن دی او دې سره دوه کلاینټ زما کنیکټ دي تاسو کتلی شئ چې یو کلاینټ دا دی او بل کلاینټ هم تاسو زه وښیم چې یو کلاینټ دا دی تاسو کولی شئ دلته وروسته بیا په اسانۍ باندې یو بل ایډ سټیشن یو دریم کلاینټ هم اضافه کړئ د نمونې په ډول دا اوس دریم کلاینټ شو ما سره نو دا په بېلابېلو ساحو کې کنیکټ دي له ما سره د پولي بهسود په سر باندې چې کوم بیس سټیشن دی زما هغې سره دا کنیکټ دي دلته تاسو اوس مختلف معلومات کتلی شئ دغلته لاندې دلته کلیک وکړئ دا لوډینګ کې دی چې تر څو دا معلومات وشي ګورئ معلومات ته ګورئ ما سره د ډیوایس اپ نوم زموږ وروسته چینجویم شو دا ډیوایس ما سره زما په بیس سټیشن کې لګېدلی دی د نوم دی LTU راکټ او د مقابل طرف نه چې کوم دی ما سره د کلاینټ چې کوم دویم سټیشن دی دویم کلاینټ دی هغې سره LTU R لګېدلی صحیح ده تاسو کولی شئ دې نه معلوم کړئ چې سټیشن 1 کوم یو دی سټیشن 1 دا LTU LR دی درې واړه دا ډیوایسونه دي صحیح ده تاسو دلته سره کم معلومات کتلی شئ ګوره زما د دې پایې نه چې کوم دا ډیوایس دی د کلاینټ دا 1.15 کیلومتره لرې دی او د دې کیپیسټي څومره سپیډ ترلاسه کولی شي 1.02 GB فکر مو شته که ګوره زه دا مسافه لرې کوم بعضې وخت دا هم په سپیډ باندې تاثیر غورځوي زه دا داسې راوړم او دا ساحه ترې 15 کیلومتر ته مې آی تھنک لرې کړه کلاینټ مانه دومره لرې شو که څونه مې لرې کړو زه به څو ګورم لوډینګ کوي تر څو کالکولیشن وکړي 15 کیلومتره نه 2.9 کیلومتره او سپیډ چې اوس 0.1 دی زه راشم دا سټیشن 1 دویم کوم کلاینټ چې ده زه وګورم
دلته مثلا 0.1.07 جی بي پی اس دی. ملګرو تاسو یو بل څیز هم دلته کتلی شئ چې دا به اوس تاسو ته بیخي زه شو کوم چې دا سیګنلز دغه کوم علامه چې دا ګوره که دلته راشم دا علامې ما سره په سور رنګ کې ښودل کېږي. دې خوا ځمه د علامې ما سره چینجېږي. د دې پایې چې کوم سیګنلز دي دا په هغه ځای کې چې سیګنل سټرونګ دی هلته به په سور رنګ کې وي او بیا چې څومره داسې زیړ رنګ راځي هغونه په سیګنل کمزوری کېږي. د نمونې په ډول ګوره دې ساحو کې لږ زیړ شوی دی او چې شین او د ابي رنګ ته رارسېږي نو هلته به سیګنل بیخي ډېر زیات کمزوری وي. که زه دا لږ نور هم داسې وړاندې کړم 3.5 کیلومتر ته مې لومړنی سټیشن ورسوه. دا بیا کالکولیشن کوي دلته به تاسو ته ولیکي 3.5 آی تھنک دا کلاینټ ته نه دومره لرې شو. ګوره 3.350 کیلومتر ته چې مو ورسوو ګوره کیپاسټي سپیډ راکم شو. تاسو پوهېږئ سیګنل چې څومره چې ډیوایس نږدې وي هغومره به های سپیډ ورکوي، څومره چې لرې کېږي هغومره د سپیډ کمزوری کېږي. ښه په دې خو پوه شوئ. دلته ګوره آر اف نویز تاسو دا څه رقم ځای کې دا انسټالیشن کوئ. آیا دلته ریډیو فریکونسي نویز شته که نشته؟ زه اوس وایم دا کله دی دلته فریکونسي نورې فریکونسۍ نشته، خو زه وایم چې نه ما سره ګوره ویری نویزي د سهار چې بازار دی ښار دی ریډیو فریکونسي دی مایکروویو ډیفرنٹ ویبس دي نو ګوره سپیډ خپله راولوېدو څو ته 530 ځکه په ښاري علاقو کې ډیفرنٹ ډیوایسونه لګېدلي وي او نویز ډېر زیات وي چې انټرفیرنس واقع کوي او سیګنل ډېر زیات کمزوری کوي. دا به ستاسو د لوکیشن چې کوم کوارډینیټ دی هغه دي. زه به وایم چې نه تاسو به انشاءالله پوه شوي یاستئ چې نه همدا ساحه ما سره همدومره ده یعنې نویز نشته پکې. دا به بیا کالکولیشن وکړي. تاسو دلته وګورئ ملګرو دا ډي بي ایم دی آی تھنک ډي بي ایم ډیسیبل ملي واټ همدې دپاره اندازې همدغه دپاره سټینډ دی. خو ډي بي ایم څه دپاره کارول کېږي د سیګنل سټرنګ معلوموي او دا عموما منفي ویلي وي او څومره چې صفر ته نږدې وي هغومره به ښه وي. بیسټ سیګنل سټرنګ چې کوم دی ملګرو دا د منفي 40 ترمنځ دی. نو که زه چې ته دا څه کما شاید دا هم په ده باندې تاثیر وکړي لوډینګ کوي نو تاسو دلته ګوره څه ښکاري چې دغه موږ سره زموږ نه دا کلاینټ ډیوایس دومره لرې دی دومره سپیډ به په دې ډیوایس ترلاسه کړي. صحیح ده؟ دا به څه دی زما د خوا نه چې کمپایلر دا باید څومره جیګه وي دا باید لاین اف سایټ ښه لاین اف سایټ کې ګوره دا څومره جیګ د هایټ ته ګوره 15.1 متر پایه باید زه جیګه کړم یعنې 15 متره. زه وایم یاره دومره خو دا پایه زه نشم جیګوی خو زه 15 متره به جیګه کړم دا پایه. کلاینټ سایډ په خوا نه هایټ څومره دی هغه به څومره پایه جیګوي 12 متره. دې ته مو فکر شته؟ که چېرته ملګرو د کلاینټ سایډ پایه زه ټیټه کړم ګوره تاسو دلته ګوره چې 2 نقطې ښکاري معنا دلته لاین اف سایډ ګوره ختمیږي ښه دا پایه داسې ځای کې پټېږي د نمونې په ډول د بلډینګ شاته ده. کلاینټ چې کوم ما سره د کلاینټ سره چې کوم سی پي ډیوایس دی لایټ بیم یا نانو بیم یا هم دلته ال ټي یو ایکس آر دغسې ډیوایس دی دا که داسې ساحه کې راشي چې مکمل ګوره زما چې کوم پایه ده د دې او د دې ډیوایس ترمنځ لاین اف سایټ نشته چې نشته دلته وګوره لینک obstructed معنا دا چې لینک قطع شو او ډي بي ایم وګوره بیخي ورک شو څه نشته. خو که زه معمولي زه به کلاینټ سایټ ته یم چې تاسو به داسې یو څیز لګوئ چې دا پایه تاسو داسې جیګه کوي د نمونې په ډول ګوره حد اقل 9.6 متره مې ګوره ورته دا جیګه کړه. دلته ګوره ډي بي ایم اوس 350 دی فکر مو شته او سپیډ 2.1 بي پی اس دی. زه ور کلاینټ ته وایم که تاسو یو جیګ غوندې سیز پایه ولګوئ نو تاسو به سپیډ هم ښه شي او ډي بي ایم به هم ښه شي. هغه وایي چې اوکې صحیح ده دغومره مې وصل دی والا 15 متره. اوس ګورئ چې سپیډ به هم ښه شي او ډي بي ایم منفي 40 ته راولوېدو او سپیډ 530 بي پي اس ته ولګېدو. صحیح ده؟ دا شیان خو مو وکتل. بل مګر تاسو دې سیز ته وګورئ دا خو مو وکتل چې کله یعنې دې تاسو دا معلوموی شئ چې تاسو دوی کې تاسو خپله وایرلس آی اس پي لرئ او تاسو رښتیا هم جلال آباد ښار کې دغه ځای کې شمسترین پلازا خوا او شا کې دې ځای کې تاسو خپله پایه لګولې ده. تاسو ته یو کلاینټ وایي په قصبه کې چې موږ ته دلته د قصبې په روډ کې چې تاسو موږ ته انټرنیټ راکوی شئ که نه تاسو دلته ریل ډیزاین کوی شئ او کتلی شئ چې کلاینټ زما پایه څومره جیګه ده او کلاینټ باید څومره جیګ راته یو څیز ولګوي تر څو څه وشي. ښه تاسو کتلی شئ ملګرو چې دغه چې کوم سیز دی دا زما چې کوم بیس سټیشن دی دلته زه کوم ډیوایس کاروم تاسو وګورئ د ده چې کوم ما سره هغه ساحه چې په خوله باندې نیسي ګوره داسې راځي داسې تر دغه ځای پورې او فکر مو شته د اخر ځایونو کې ژیړ او شین رنګ ته شوی دی. ژیړ او شین رنګ معنا تاسو پوهېږئ چې دا ګوره دلته سیګنل کمزوری دی دغه ساحو کې سیګنل کمزوری دی او دا کوم ځای چې څوک دی دې ځای کې به یعنې فلي بیسود څخه به نږدې دغه ساحو کې خلکو ته ډېر ښه سپیډ ورځي. ښه بل تاسو وګورئ ملګرو چې دا تقریبا زه وایم دا به 10 خواوشا 10 ډګري پورې سیکټر انټینا ولري ځکه
دا ساحه ګوره ډېره کم پوښ لاندې نیسي. نو که تاسو دلته کلیک وکړئ کلاینټ کې وګورئ انټینا ښه تاسو ملګرو بای ډیفالټ دې کې تغییر نشي راوستلی تاسو د ډیوایسونو کې ځکه لکه زه وایم چې دلته چې کوم ما سره آی اس پی ده هغې سایډ ته دا ډیوایس لګېدلی ال ټي یو راکټ او کلاینټ سایډ ته مې دا ډیوایس لګېدلی دی. نو زه وایم چې دا ډیوایسونه زه چینج کړم. تاسو کولی شئ دلته دا چک اخوا کوئ. اوس راشئ ګوره دلته به کوم انټینا لګېدي تاسو ګورئ 30 ډیګري والا. زه کولی شم دا ډیوایسونه چینج کړم. زه وایم نه یاره دا ډیوایسونه لږ ګران دي بجټ والا ډیوایسونه کاروم. په سره آی اس پي سایډ کې به زه راکټ پریزم وکاروم او په کلاینټ سایډ کې به ګوره سپیډ هم چینجېږي راچینجېږي ښه په کلاینټ سایډ کې به زه پاور بیم زه وکاروم څه مشکل نشته. دلته تاسو ګورئ کوم انټینا ورسره کاروئ 30 ډیګري والا ګوره که زه 30 ډیګري والا وکاروم نو تاسو ګورئ چې د دې پوښښ ساحه دلته معلومیږي دغومره ده دغومره پوښښ ساحه څه کوي. خو که زه چېرته راشم ووایم چې نه یاره 30 ډیګري والا نه زه یو سل 20 ډیګري والا سیکټر انټینا ورسره کاروم نو بیا دلته کلیک کوم د لوډینګ به وکړي ګوره اوس به دا پوښښ ساحه یې دومره پراخه شوی دا هغه ساحې نه والا تر دې ساحې پورې فکر مو شته. خو که دا یو ډیوایس زه اوس راوړم دا پاور بیم د کلاینټ چې کوم دی تاسو دې ته پام وکړئ لږ زه دا نه ختم کوم. دا یو کلاینټ زه راخلم او داسې راوړم ګوره دې طرف ته د سټوډیومونو طرف ته. نو زما چې کوم سیکټر انټینا ده مخ خو یې دې طرف ته دی پل بیسود نه دې خوا او د امان طرف ته دغه طرف ته دی. نو دې خوا ګوره اوس به ماته دلته یو خبره راکړي دلته تاسو ګورئ ماته به وایي لینک اوټ اف رینج. دا لینک ستا داسې ساحه کې دی چې دا د رینج کې نه راځي نو دا بېرته د رینج ته راوله. زه بېرته راشم او که تاسو کولی شئ بیا هغه طرف ته یو بل سیکټر ولګوئ. تاسو به 30 ډیګري سیکټر لګوئ 90 شپېته یا هم که یو سل شل. زه به پرې داسې یو کار وکړم چې وایي که خدای پاک زه به دا بېرته د خپل رینج ته راولم. اوس به ګوره لینک اوټ اف رینج به بېرته اوس ختم شي لوډینګ کوي بېرته ختم شو. او د دواړو هایټ هم ښه پورته کوم چې ښه سپیډ ترلاسه کړي. تاسو په دې پوه شوي یاستئ چې دې ځای کې تاسو آر اف نویز څه ته وایي کیپیسټي څنګه د ښکاري او د پایې چې څومره جګی هغومره لاین ویب سایټ ښه ترلاسه کېږي نو سپیډ به درسره ښه کېږي. او دې ځای تاسو ته ډي بي ایم ښکاري. دې ځای تاسو کوم چینل ویت کاروئ 20 میګا هرتز 40 میګا هرتز او دلته تاسو ډیوایس انتخابولی شئ. نو ما ډیوایس دلته راکټ پریزم انتخاب کړو کلاینټ سایډ کې مې پاور بیم انتخاب کړو صحیح ده. تاسو ګورئ 315 سپیډ دی که زه دې نه ټیټ ډیوایس لکه نانو بیم انتخاب کړم نو سپیډ به څومره شي 315 ام بي پی ایس دی اوس هم. او که زه پاور بیم انتخاب کړم اوس ګورئ سپیډ څو کېږي اوس هم 315 ام بي پی ایس صحیح ده 315 ام بي پی ایس یس. نو تاسو کلاینټ سایډ او سرور یعنی آی اس پي سایډ ته چې کوم دی وبخئ او دې طرف ته چې ډیوایسونه تاسو کولی شئ چې هغه تاسو ته بیا ښایي چې تاسو پریزم لګولی دی او مقابل طرف ته پاور بیم دی نو څومره سپیډ به وي او لاین اپ سایډ به څنګه وي یعنې تاسو ټول پراپر د هر څه دلته کتی شئ. ښه دا چې وشو دا خو مې درته ویل چې دا سیګنل څه معنی لري دا ساحې بیخي ډېر زیات قوي دي تاسو وګورئ که نه. زه به یو بل پوینټ ټو پوینټ لینک هم راولم په ډول دا پوینټ ټو پوینټ لینک مې راواغوستو دې ځای کې مې څه کړو او د دې ساحه به دغه ځای کې کړو. رائټ کلیک کوم دا آی اس پی مکمل ډیلیټ کوم دا بل آی اس پی به لږ لرې جوړه کړم صحیح ده. د نمونې په ډول انتقال ده د دې اوس ګوره پوښښ ساحه بیا تر دې ځای پورې رارسېږي. دې سره دا کلاینټ وصل شو. نو زه به راشم دلته به کلیک وکړم تاسو هماغسې ټول معلومات کتی شئ صحیح ده. زه دلته کلیک کوم او دلته راځم دا بله چې کوم سایډ دی زما دلته هم کلیک کوم او دا ډیوایسونه دي چې زه چینجوم بیا هماغسې زه وایم چې دلته دې ما سره پریزم وکارول شي او کلاینټ سایډ کې د پاور بیم وکارول شي. تاسو بیا کتی شئ ګوره چې دلته دا څومره ورته جګوالی غواړي 80 متره لکه ګوره که داسې ترلاسه کېږي بیا نو پټېږي هلته او لاین اف سایډ بیا ورکېږي. تاسو داسې که غرنیو علاقو کې انسټالیشن کوئ هلته به تاسو ګورئ چې دغه نفر خو به داسې چیز لاندې نه وي. ګوره اوس دا دغه نفر چې کومه ساحه ده دا اوس مجبوری شي لږ جګ کړي 18 متره ته تر څو لاین اف سایډ ترلاسه شي صحیح ده.
اوکې چې دا کار کله وشو نو اوس به دا مو شو دا پوینټ ټو ملټي فایند لینک دی دا پوینټ ټو ملټي فایند لینک دی اوس به زه راشم پوینټ ټو فایند لینک به راولم صحیح ده نو دا یو لینک به دلته کریټ کما او دا بل لینک به دلته کریټ کما دا یو لینک دلته شو او دا بل لینک به دلته راوړم چې دا دواړه آی اس پی نه دواړه زما چې ډیفرنٹ سایټونه دي دا زه یو بل سره به پوینټ ټو پوینټ باندې کنیکټ کوم صحیح ده اوس تاسو د دې څه هم کته شي ګورل تا د یو سایټ ته آیر فایبر لګیدل دی بل سایټ ته آیر فایبر لګیدل دی او د دې سپیډ 1.15 جی بی دی دلته تاسو به اقدام کوي چې ملګرو چې ډي بي ایم وګورئ ډي بي ایم څومره دی او څومره جیګوالي باندې دی دلته ګور دی باندې رین چې باران نیوي 1.15 جی بی دی دلته ګور تاسو باران کوي چې هیوی رین واقعي چې 19 ملي متر پر هاور وي دا سپیډ به وسره کم شي چې باران امپاکټ ورځي کده باندې ثینک وګورئ کنه 1.15 جی بی شو صحیح ده تاسو داسې کوي شي دا معلوم کوي نو دې تاسو دې چې کله انسټالیشن کوي تاسو لدی UISP ډیزاین سنټر نه ګټه اخلي چې آوټ ډور انسټالیشن کله کوي د وسنو انډور د فارم انشاء الله به یونیفاید ډیټا سنټر موږ ته وایي ډیزاین سنټر وایي په یونیفای پراتونکو ویډیو باندې کې تاسو دلته کوي شي د ټاپالوجي وګورئ ملګرو ګوره موږ سره یو ټاور 1 دی یو ټاور 2 دی په ټاور 1 کې ټاور 1 او ټاور 2 سره بیا په 1.15 جی بی پوینټ ټو فایند لینک باندې کنیکټ شوی په ټاور 1 کې کوم ډیوایسونه دي ټاور 1 کې ګوره تاسو ته به ښکاري شي موږ سره درې ډیوایسز دي دلته یو UISP سویچ لګیدل دی سره دا یو دغه سره کنیکټ دی تاسو کته شي ګوره دلته چې دا وګورئ چې سره کوم ترتیب باندې شوی دا یو ټاور دی ډبل ټاور دی نو تاسو ته ټول معلومات کې چې ټول نقشه ده دا یو ټاور ډبل ټاور سره 1.15 جی بی په لینک کنیکټ دی به دا چې کوم یو راکټ پرزنت دي سره درې ډیوایسونه کنیکټ دي چې درې ساغستې دي دا د ورسره تاسو بیا غواړئ ډیوایس لیست وګورئ ډبل تکلیف وکړئ چې څومره ډیوایسونه تاسو لګیدل ګوره دوه دانې راکټ پرزنت موږ سره لګیدل دي چې د راکټ پرزنت قیمت 290 ډالر دی او 15 دانې پاور بیم لګیدل دي چې د هر یو قیمت 980 ډالر دی چې دومره کیږي او څو دوه دانې آیر فایبر لګیدل دي 60 XR والا پوینټ ټو فایند لپاره چې 1.2 تقریبا 2 جی بی ډیټا سکوي شي او دا $1000 قیمت لري چې دا ډیوایسونه تقریبا تاسو نه دغه ډالر تلی شي او لاندې چې کوم UISP سویچ لګیدل دی دوراني نو دی بیا قیمت دغه عمر دی دا ډېر خوندور ټول دی بلکې تاسو دا کوي چې د ډیزاین لپاره وکاروي او نقشې پر معلومه کړئ یعنی تاسو کوي چې خپل اصلي د ډیزاین لپاره تحلیل او انالیسس هم تر سره کړئ